السلام عليكم مستر خانيم، يوز البيت استقبل بالوقت هالكلامي. نن ٹاپک زمونږ دی چاینیز گورنمنٹ اسکالرشپ زه پخپله دلته په چاینیز گورنمنٹ اسکالرشپ باندې تاسو ټولو ته په هغې باندې یو څو تفصیلي دومره تفصیل به ته نه ځو خو یو څو خبرې درته کوم چې آیا چاینیز گورنمنٹ اسکالرشپ څنګه حاصلول دي. ټولو نه اول خدای چې مونږ ته د ګوګل ماما نه دی عجیبه سړی دی چې ته ته پته وه که نه نو ته بیا بچای لاړ شئ ټول ګوګل ماما ته پوس وکړئ دلته به ته ټینګې ته نه پوس کوې پلانې نه به تپوس کوې مه کوه تپوسونه ګوګل ماما نه تپوس وکړه لنډ خبره دا ده ګوګل ماما ته ووایه وایه زما میجر ریلیټیو یونیورسټ یعنی نیم لیسټ ماله راکړه نو ګوګل ماما به څه وکړي تاله به هغه نیم لیسټ راکړي چې مطلب دې دې یونیورسټ کې ستا میجر دی اوس انکیس زما میجر چې کوم دی شاندونګ یونیورسټۍ کې دی بیهانګ یونیورسټۍ کې دی چلو ټیک زما شاندونګ یونیورسټۍ اوس زما خوښه شوه چې واقعي دې ته اوس اپلای کړلي زه لاړم شاندون یونیورسٹی دغه مې کولا وکړو ویب سایټ مې کولا وکړو هغې مې چیک کړو د هغې ریکوایرمنټس مې وکتو د هغې آنلاین پورټل مې هم پیدا کړو څو دوه فائدې مې وکړې یو مې د هغې ریکوایرمنټ چیک کړو بل مې د هغې آنلاین پورټل اپلیکیشن مې هم را پیدا کړو ښه اوس لاړم سی سی خو آسان کار دی لاړ شه په ګوګل ماما کې ورکړه ته چاینیز ګورنمنټ اسکالرشپ آنلاین پورټل اپلیکیشن هغه به دلته راکړي ټولو نه اول دا تا ته پته ولګي چې زما میجر په شاندونګ یونیورسٹی کې دی چلو راشه اوس سی سی ته اپلای وکړه سی سی ته راوړو لاګ ان شوې لاګ ان کېدی خو به ته خامخه شي او که نه شي واپس لاړ شه چېرته واپس لاړ شه نرسری ته واپس لاړ شه ځکه چې انی هاو په دې ټایم په دې دور کې هم ته لاګ ان او ساين اپ دا نه شي کولی افسوس ښه کولی به شي مړه ولې نه شي ښه ساين اپ دې کو سی سی دی کولاو چې کولاو شو لاړ شه پرسنل ډیټیل به ته خپل پټ کړه پرسنل ډیټیل هر څه دې پټ کړی شو پرسنل ډیټیل هغه کې تنده نه غواړي چې لاړ شه کیټو ته وخېژا د هغه ځینې تصویر راوړه هغه ورته اپلوډ کړه نه پرسنل ډیټیل کې تا نه څه غواړي ستا پاسپورټ نمبر ستا نیم ستا د مور نیم ستا د پلار نیم او ستا ایډرس او ستا بی ایس او د ایف ایس سی او د دې ټول ډیټیل په دا ته نشي پټ کولی بیا خو کیټو ته لاړ شو واقعي ښه اوس دا وشو پرسنل ډیټیل دې پټ کړی شو بیا هلته راځي اپلای فار اپلیکیشن او فار یونیورسٹی بیا به هغې باندې پټ کړې هغې کې بیا وي ټایپ اے ټایپ بی ټایپ سی نو ته ټایپ بی ته اپلای وکړه ځکه ټایپ اے چې کوم دی هغه تھرو ایم بی سی ده او ټایپ بی چې کوم دی هغه جنرل ټول ورته اپلای کړې ټایپ بی ته تا اپلای وکړه دې ټایم کې دا یو بله خبره مینشن کوم چې صرف او صرف اوس یو یونیورسٹی ته اپلای کولی شي ټایپ بی ته تا اپلای وکړه نو هغې کې تا نه غواړي چې ایجنسی نمبر لاړ شه ګوګل ماما ته بیا لاړ شه ګوګل ماما ته پوسو کوې شاندونګ یونیورسٹی ایجنسی نمبر تاله به یو شپږ ایجنسی نمبر راکړي هغه راوړه پټ کړه هلته به راشي شاندونګ یونیورسٹی لاندې به راشي لاندې چې ته رالې تا نه به ستا میجر ته پوسو کې میجر به ته پټ کړه چاینیز درځي نه درځي فرسٹ ټایم راځي نه درځي که درځي جو توڑا توڑا لگ لگ جو لگ لگ وته وایه که نه درځي جو بالکل دې قلار شه ورته وایه نه درځي انګلش چې کوم دی بالکل او راځي کانفیډنس دا بالکل راځي ایکسلنٹ ورته ولیکه نو انګلش بیا لاندې ولیکه انګلش پروفیشنسی سرٹیفکیټ که تا سره ایډس وغیرہ وي جو هغه ورته ولیکه که نه یې دا سره یونیورسٹی نه به تا دغه راغستی وي څه ورته وایي انګلش پروفیشنسی به دې راغستی هغه ورته پټ کړه اوکې دا وشو بیا د دې نه پس ډاکومنټس چې کوم دي هغه پټ کول دي څه داسې ګران کار نه دی بیا کیټو ته تللی نه دي خو تا به پی ډی ایف ته اړولي هغه ته هغه کړه اپلوډ کړه اوس ریکوایرډ ډاکومنټ چې کوم دي دوه ریفرنس لیټرز ستا د لیټرز چې کوم دي ستا د پریویس یونیورسٹی نه پلس انګلیش پروفیشنسی شوه پلس ډیګری شوه ترانسکرپټ شو وایټ بیکګراوند پکچر شو پاسپورټ شو دا داسې دي چې دا ریکوایرډ ډاکومنټ فزیکل اگزامینیشن شو هغه به تا ته یونیورسٹی په ویب سایټ باندې نشته دی لاړ شه ډاونلوډ کړه فیل یې کړه او ډاکټر باندې ساین کړه فزیکل اگزامینیشن شو د دې نه علاوه نور څه دي بکته دومره خاص به څه نشته پولیس کلیرنس دی د پاکستان کې پولیس کلیرنس راغول دومره ګران نه دي لاړ شه بل تانې ته لاړ شه او هغه راخ کړه او بیا د دې نه بعد چې کوم دی نو اوس د دې نه بعد نور څه دي ښه سی سی تا اپلیکیشن فیل کړه
ڈاؤن کا اور لار سے بے شاندوم یونیورسٹی تھا شاندوم یونیورسٹی تک کا پروسیس تھے تانے بے سے کے ٹو تک لینے دی پکا خو اک نم پاسپورٹ نمبر دا ٹول وتا پٹ کا او سبمٹ شو شاندوم یونیورسٹی کی یا انی ہاؤ انی یونیورسٹی تک اپلائی کے پاگی کے بتاتے ہوئے جی سی ایس سی اپلیکیشن فارم آخو منگ الریڈی فل کرے دے نو دا با ڈاؤن لوڈ سی دا وتا پٹ کا ستا اپلائی شو کلتا اپلائی وکلا اس بازی نیم کسان دا ایکسیپٹنس لیٹر دا پارا ٹک دا کوشش وکا او اگر سنگ ملاوی کی لاڈ شاہ شاندونگ یونیورسٹی خپل میجر ریلیٹڈ چکم ٹیچرز دی اگو سرا ای میل وتو کا ریکویسٹ وتو کا کہ انشی نو دا ٹائم مز آئی گوز نہیں تبے وا جی نیکسٹ ایئر نہ نیکسٹ ایئر نو سکالے ایڈمیشن کا اس با اپریل پوری یونیورسٹی کے ٹائم چتے دے فیبرری اینڈ کم کلوز کی گی او مارچ پر 15 بندے سو یونیورسٹی نے کلوز کی گی لاڈ شاہ یونیورسٹی نے سرچ کیا اپلائی اوکے سوک راضی راشے او کچا قسمت وی دلتا رزق وی جو راضی پاو کن نہیں نو بے خو اللہ پاک والا بل سے کم سو سنا سا بندوبست کرے نو زما دا طرف دا ویڈیو ساسو دا پارا سی سی سکالرشپ سنگا سی لول لی نو کتا تاستا سا فیدہ معلوم شی نو لائک کئی سبسکرائب کئی و شیئر کئی دا نور را پارا ہم جی نور خلق دے ہم فیدہ واخلی او تر نیکس ویڈیو پورے اللہ حافظ. Thank you.